الرحمن الرحیم. ها اوس ګورو خبرې مو دغه سرچ کوو کنه چې کوم دغه سرچ باندې کوډ شوی دی هغه کوډ مو جوین کوو چې مثال کے طور پر دی کې مو کوم یو پروډکټ ناماوري کو هغه د سرچ شي ادي مو کی اب باندې کوډینګ کړی دی چې په دې مکړه کی اب باندې نه کنه کی اب څه کومه یو کی اب کیږي یو شاید مغه طریقې سره شي کی مت سرچ کوي ها څه کوم یو وي. हाँ an error resume next बने यहाँ से पे की भी आप होते हैं मी डॉट लिस्ट प्रोडक्ट डॉट सोर्स रो सोर्स यानी दग लिस्ट बॉक्स जो कुम रो सोर्स ते आगा दे चेता वी दख की देवी او आगा दे चेशी लाइक ستو د کوم شنو لکه سلیکټ کا دا ټول چې څومره دلته موجود دي دغه فیلډونه د همو راخصي کنه کوم یو هغه نه ټیبل نه پروډکټ نه او پروډکټ کې به زه تا وایم مثال کے طور پر چې وخت سی هغه والا پروډکټ برابري وی آر ان پروډکټ لایک د متدایلی دي کنه وی آر پروډکټ ان لایک سنگل کوټ سټریک ډبل کوټیشن اینڈ می ډاٹ ټی ایکس ټی اټم سرچ کوم زه د ټی ایکس ټی سرچ کې کوم سوال کوم هغه ټول سرچ کا کاغه سٹارټ کی بیا سرچ کا کاغه اینڈ کی بیا سرچ کا دا خبره ده کنه دا باندې مو خبره کړی صحیح ده نه دا کوډ دی نورغه اسانه طریقه به زه تا وخت دا مو کومې طریقې سره دی سیټینګ او شویلې چې دا ډیره وګدا کویری دی نه دی اسانه طریقه دار چې فل حال زه دا کوډ کاپی کوم او تاسو ته زه دلته خایم چې دا به زه کومې طریقې سره دلته ایڈجسټ کول غواړم صحیح دی دلته بروشه ته ایمو والا ته کوم دلته بروشي او زه به دلته ایمو له کوم سرچ باکس ته دا سرچ باکس ته دغه باندې وکړئ کې ایونت د بروشي او دلته ته په چی شي باندې کې کی اپ چې باندې کی اپ دلته وکړئ کې دا فل حال ته پیسټ کا دلته صحیح دی پیسټ مکړلو اوس به څه واکې ایدی والا څه د کومه کویری دی دا ډیره وګدا دی کومه څه دا کویری دی دا ډیره وګدا دی نو ایدی د پر اسان چل دا دی کنه ستب روشي دالتا ای دغه کوم لیست بوکس کې زه ته کومه کویری راخسته ډیټا کې دا ته یو شي دا ټوله دی کنه دی دا به ټوله کاپی کی دغه نه کنټرول سی بو وای چې وای کنټرول سی اوس به دوباره بیا سرچ ته روشي او ایونت ته بروشي او دالته بروشي کلیک وکي ٹھیک شو ها دا زه اوس لغوند کې دا بلا پیسټ کوم بیا الته اندی کې ور سلیکټ کوم صحیح دی ها نو زه داسې کول غواړم که نه څه فرام پروډکټ د آرډر بای وغیره دي کې موږ د دغه ضرورت نشته دی هاي دي لږ د کویری زه لږ سیټینګ کول غواړم صحیح دی زه دغه لږ سیټینګ کول غواړم سیټینګ دپاره موته دا دی چې د ایکسټرا څه کوم څه راغلي دي دا به زه ترنه ډیلیټ کوم صرف موته فرام پروډکټ یعنی پروډکټ والا ټیبل نه دا سلیکټ کار څه صحیح دی ها نور بقایا ورکی چی اشتو ای چی شیان اشتو نزد دا اٹول سلیٹ کوم دغه بیا اوس کټ کوم چی به کوم کټ به کوم دا د کومه کویری مو چوری د کویری کی به پیسټ کوم سمپل خبره ده دا کوم ځای کې چی راغلی دی فرام پروډکټ دغه پریوا شولو کنه دا وګوره ها دا به ډیلیټ کو او مغه کې به دا پیسټ کو سلیکٹ کا پروڈکٹ نا پروڈکٹ آئی ڈی پروڈکٹ نا پروڈکٹ نیم پروڈکٹ نا پرچیز پرائس پروڈکٹ سیل پرائس وغیرہ وغیرہ سے د صورت دی دا ټول چی کا سلیکٹ کا ها دا کوټیشن بدغه نه خاتم کې او دا ورجه کې ها دا ټول مو دی غوله نه مې د کوم فیلډونه مور کې سرچ کول څه غوړو هغه مو دی لسی یونټ نیم براوخلی پیکینګ براوخلی جی ایس ټی ریمون براوخلی دا حکم ټیبل نه پروڈکٹ ټیبل نه وی آر ان سرچ مو پچی شي باندې کو پروڈکٹ ان باندې لایک سنگل کوټ سټریک ډبل کوټیشن اینڈ می ډاٹ آیټم سرچ ډاٹ ټیکسٹ کې ته سوال کو هغه ټول سرچ کا نو دا سمپل غونډه کې کوډ اوس هغه ټول کویری مې مور کاپی کا کوډ ایتول سمپل ټول داغه دی لایک پرې دا کوډ ایتول ټول صرف اور صرف داغه دی ها دا دغه نه نسه دغه پرې دا کوډ دی نور هغه نه مو کاپی پیسټ کړو کنه نور کوډ څه دی هغه مو دغه نه کاپی پیسټ کړو دا دغه نه مو کاپی پیسټ کړو دا ٹھیک شو ها اوس چې کوو ته کسې سرچ کوي کنه کی کور کلیک دالتا اوس مثال کے طور پر जब یو د سه شای وکس لیز کلاسیک والا ز سرچ کوم لیز ها ها
نامې کې مسله دی دوی څه کومه دا نامه دی دا نشته دی اول ته دا چې کسې دغه لیست بکس نامه څه دی نه بیا مغه نامه ورکړي بیا کور کوي ها دلته راشي دی لیست بکس نامه به څنګه کسې دغه باندې کلیک کا ادر باندې کلیک کوي دی نامه دی لیست 52 څه نامه دی لیست 52 نه ایونت دا راشه دا چینج کول غواړي ها دلته راشه ها لیست 52 LIST 52 اوس ټیک شوالو ها اوس بیا چې کوو ځکه څه کوي ها دلته زه سرچ کوم مثال के तौर पर लेज क्लासिक सर्चिंग صحیح شو کنه شو صحیح اوس ګوره زه د براننګاون څه څومره ورسته چې دا ګوره اټول سرچ ختمیږي اتوماتیکلی زه یو ګوره پیمپرز 4 په نامې باندې یو شته ګوره پیمپرز PAMPERS دا ګوره سپیس 4 خپل ټارګټ ته ورسېدو دا نو دغه طریقې سره زه څه سرچ کول غواړې اټول به کېږي اوس خبره موږ ټارګټ دا پوه شو چې دغه پیمپر کوم ویلیوز دي دا ټول یې دلته راغورځول دي همداسې دی که نه دا ټول ویلیو دلته راغورځوي دغه باندې که ته ډبل کلیک دا کور اوس نه کوي ها او ټول کې مشکل کوران دا دی ها او څه دا وشو داسې وایي چې بس انوایس وشولو نو دغه کوډ لږ ګران دی ته به لږ ښه توجه سره سوچ کوو ها زه یم څه دغه دواړه په یو ځای باندې کور کوي د برکوډ او دغه ها او څه دغه نن نو که سبا وشولو بیا به هغه مشین همزه نه راوړو بیا به زه ته وښیم چې دا به څنګه طریقې سره کور کوي هلته بیا تاسو خپله ټیسټ ټاکو ها په سنټر کې چې دی پریکټیکلي ټیسټ کول ضروري دي والا ها اوس څنګه ها صحیح ده دا دواړه یو شون دي دا برکوډ او دا دواړه یو کوډ دی ها صرف نامې چینج کول دي کاپی پیسټ دی یو والا څه دا وشو صرف نامې چینج کوي دا له برکوډ ورکوي او دا له لیست بکس ورکوي نور کوډ یو دی ها زه یم څه دا ډیلیټ انوایس باندې کوډ نه دی شوی که نه نو زه څه که زه غواړم انوایس ختمول غواړم دلته دغه ډیلیټ باندې مو کوډ کړی دی دا به ورته کاپي پیسټ کړو او ایتوله به دغه انوایس کور کوي ها دا ډیلیټ باندې مو کوډ کړی دی که نه دغه باندې دا چایلډ والا صحیح ده که نه بس دا ګوره دغه کوډ دغه نه کاپي کړه سره کمال صرف یو کې هغه چینج کول دي دا زه ته ښایم دلته به راشئ دغه ډیلیټ مو چې دپاره جوړ دی هغه زه دغه نه تاسو پیاوم ان کلیک باندې وکړه ها دلته مو پیسټ کړلو دلته چې کوم دی پروډکټ آی ډي نه دی دلته مو سره دی څه شی تاسو وایو انوایس آی ډي دی ها دا میسیج به لږ ورته بدل کو بیا باد لګي بس دی ها دا تاسو زه پیاول غواړم یو خو دغه دی چې دلته چې کوم پروډکټ راشي مثال کې طور پر لاس پروډکټ ته راواچولو دا ډیلیټ دي دپاره چې لاس پروډکټو کې مو دوه پروډکټ نه خځو نه زه ډیلیټ به یو کلیک کوم بل به کلیک کوم هغه کومه لاسو پروډکټو کې دوه ځنه خو نه به تنه ډیلیټ یو دا ډیلیټ دی دا ډیلیټ دي دپاره دی چې زه مکمل انوایس هر څه صوره سامان مخه سه ټول واپس کول غواړم هغه دپاره دغه انوایس دی ډیلیټ دی کلیک اور باندې دا وګوره 7 نمبر انوایس دوی زه تو جوړ کړی چې دي کې چې شی وي په چایلډ کې او په مین کې دا ټول به چې کېږي یس ډیلیټ چې وشولو ډیلیټ شولو اوس دغه دی دلته ښه اگزامپل دی 8 نمبر انوایس دی که نه دا 8 نمبر انوایس باندې دغه کاسمونه 4580 روپۍ سامان خسته دی همداسې دی که نه دی اوس زه غواړم که دا یو شی واپس کوي لکه مثال دا وایي چې دا کوکمبر کوکو کاسمیټکس پاکستان څه نامې باندې دا یو پروډکټ دی چې دا واپس کول غواړي نو زه به دلته راشم ډیلیټ نو هغه یو شی واپس کو 4300 وړاندې دی که نه که دا کس وایي چې نه زه دا ټول سامان واپس کول غواړم نو بیا تو سره دغه ډیلیټ انوایس والا آپشن دی کلیک اور باندې او ډیلیټ انوایس د مکمل سامان اوس شی شولو ډیلیټ شوی دی فایده دا دی که نه چې دا تو ویلي ډیلیټ کو دی وجې نه ډیلیټ کو چې کومه کوانټټي کمه شوي وه
هغه کوانټیټي به چې شي زیاتی شي، یعنی خپل ځای ته کوانټیټي روش ویلې څو سامان واپس کو په دکان کې ته بیا کې گادی کنه اب خپل ځای ته روشي او تو دروز نه پیسې کمی شي څو کوم سیل شوی کنه پیسې خو ته واپس کای څو کوم سامان پیسې در کړی نه دا خپل اتوماتیکلی هغه کومه کویری مو جوړاو دی سٹاک والا کې به دا اتوماتیکلی سیټ شي پروډکټ خپل ځای ته ورسیږي پیسې خپل ځای ته لوړ شي. ډن شوالو څه مسله خو نشته. ها بل تو سره دی کنه لکه مثال کے طور پر دال د کوم پروډکټ ته دال دراو چای کنه ایدی والا مثال کے طور پر ریٹ اوس اپ ډاون شوی دی یعنی ریٹ چینج شوی دی ندی د پارا مودل دا یو لینک دی دا جوړه سره کلیک اور باندې دا ګور پروډکټ ولا کولاوی کی تو تا مکمل ټیبل فارم یو دی بیا کاسا څو کوم یو اټم دغه نه راو چولو دال دا تو ته پیکر شوالو څه دا په 15 روپے موتر غدا 15 روپے سیل خنه دی دی ریټ زیات شوی 20 ته لوړ دی دا ته دغه نه چینج کوي پروډکټ ته تلای شي صحیح دی کنه نه شو پوي نه صفاتو شو सर da हम हुआ कि सर जी को चैट वाला है सर जगह ने ओपन ऑन क्लिक मोनी सर जी दग ने सर da क्लिक मसो अब सर जी नो डन नेम मोनी सर जी हां डू सीएमडी ओपन फॉर्म सर जी da फॉर्म नामा सर دا کوډ خله خلک سره په یو مزه دا مودال ته ویلې ور کړی دی دا صحیح دی نه تاسو پوهی خو په یو مزه ویلې مودال ته ور کړی دی دا خو ته دا شوندیا کوي دا دیوجینه مودال ته ور کړی دی مثال کے طور پر دا ګوره یو بټن مو جوړ کړی دال ته تلای شي دا منیج هم ها دا باندې کوډ نه دی شوی دیوجینه یو بټن مو ور کړی ته دال درو منیج کوډ ته او دا هغه سرچ کا او هغه نه بعد سرچ نه بعد دی ریټ چینج کا خدا ته دا به ته اټم کوي کی بیا باندې بیل بیل سرچ کای هغه نه بعد کله چینج کی بیا دال درو نه اند سي دی کنه نه دا خبره نه چې کوم پروډکټ دی هو به هم هغه سرچ کی او مغه کې تخپل چینجز او دا ګوره مغه پروډکټ خپل روا چولو دا مغه پروډکټ نه ول سره ډیر پروډکټ 10000 پروډکټ دی 10000 پروډکټ چې کوم یو وختو هغه یو سرچ کوند سي دا کنه دی دا زه ته خایم کنه څنګه راخصو هو دغه نه پوه شو کنه نه ته په چیو کې دال د بروشي لکه پرچیز پرایس ای دی 10 ته زوتن ته 15 ته روغلالو او دی ولا شوالو 20 څو شوالو 20 نه دینه بعد چې د چینجز کې دا ته ډیلیټ کې دوباره بیا راوچو بیا بدلتا اپډیټډ پرایس ته تروشي دا دی د لپاره مو کړی دی ها خو مخو ویلې ځال د څلور 15 کلیکونه کې دا یو کلیک ته دا ټول ار سکیږي نشو پوي خدا به کولوای څنګه دا له د پروډکټ ای ډی باندې کلیک کی پروډکټ آئی डी کې مو دیلی ان ماوس ډاون ته ځکه ماوس ډاون کو دی باندې ته څو آګه ډو سی ام डी ډاټ اوپن فارم کوم فارم اوپن کا دا فارم اوپن کا دا مو تیار جوړ کړو کنه ایډیټ فارم ته یو شي یس سر کوم حالت کې کولو کا نارمل کې ویچی او که کله دوه خپل مان کې پروډکټ آئی डी برابر شي او وخت کې کولو کا یعنی آی د کوم پروډکټ څو تور چاوله دی نی پروډکٹ برابر کال د کوم پروډکٹ کې انټر شي اخسه برابر کا او ایسی ډایلوګ کې کولو کنه دی وجه نه سیم پروډکټ کولو وي په د کوډ باندې ها یعنی د کوم پروډکټ تر چاله شه اندا باندې څه کله کو اندا به تو کولو کی ور سره ماغه کولو ویلی څه کله خپل ماده کې چې برابرۍ پروډکټ آئی डी نه دی پروډکټ آئی डी دا دی ای دا پروډکټ آئی डी اندا دی وجه نه سیم پروډکټ کولو کو ها نه دی د پاره دی ها څه کنفیوژن مو دا بیا وایو ها دا ز دغه بٹن د دی بندیا ز کولو وای شو خیدی نقصان زته خاين ز دا مو چیشتا ور کړی دی او هغه څه زورات زه به دا ان کلیک باندې وتا کوم ها دا د دې نه ماده پروډکټ اف ار ام کنه زه تم څه ان ایرر resume next do cmd dot open form کوم form product frm comma AC डायलॉग कुमालत की कोलाव का AC डायलॉग मतलब दा है बिल्कुल टॉप तब रोशी हाँ क्लिक और बंदे मने जेटम क्यों शो कोलाव शो का ना हो सीधी नुकसान दा देगा ना सुकुम दा प्रोडक्ट तो कड़े दा बवाल तो सर्च का ही डालता सना मादे CADBURY
کیډبری ECLAIR دا وګوره دا یو کنه Yes, sir. دلته به ته راشي دی ریټ به اول دلته چینج کړي چې دی پرچیز پرایس مثال کې تو په 10 روپۍ دی او دا اوس خرڅوم په 15 روپۍ به دلته اپډیټ کړي څو کلیکه دو وکړلو څلور پنځه کلیکه دو وکړو نو اخنه ده یو کلیک سره ارڅو کولو شي نو دلته څنګه راشي کلیک اور باندې دا وګوره کوم څنګه ته وګوره دا ګوره چن شوی دی خو آلتان دا خبره دلته دا خبره دلته یو کلیک سره کولوي یا د 15 په کلیک کړي دا کوم ځای کې راوړی دی دا ګوره دا دغه باندې مو لینک د کوپوس هم په د پروډکټ آی ډي باندې کلیک نه دی کړی ویلې دی باندې مو تا کوډ کړی دی کنده وسه دا د پروډکټ آی ډي باندې کلیک او دلته راشه دا کوډ نه کسي ویلې دا کوډ دی کنه docmd.open form کوم یو دا فارم کولو کا نارمل ذکر خپل باندې کی 6 برابر شي سره پروډکټ آی ډي برابر شي نشو پوي څه کنفیوژن شته ریحان نور دغه څه مسله شته سر چا وشوالو دایا وشوالو منیجا وشوالو ډیلیټا وشوالو دا منیج ایټم دغه باندې د دې لپاره لکه ته کوم پروډکټ ریټ میټ چینج کوي نو ته بیا دا کلوز کول ضرورت نشو ته د انوایس کلوز کی او بیا لوډ شي بیا آلته ما غته لوډ شي منیج ایټم ته لوډ شي بیا کې ریټ چینج کی بیا دوباره بیا انوایس تر شي بیا انوایس جوړه ته ور دلته موجوده بس دغه نه چی ریټ چینج کاوه اتوماتیکلی اپډیټ په دلته انوایس تر شي Yes, sir. کوم پروډکټ دلته یو ورته راوچولو دغه نو ته ولې د دې ریټ خیاره یا کم شوی دی زیات شوی نه ته به اپډیټ کای کنه بیا اپډیټ کای کنه شو پوي هغه ریټ څه اپ ډاون شوی هغه اپډیټ کولو د لپاره پته چي تاسو مانیج پروډکټ د بسې کنه بسې نو پروډکټ د څه د انوایس هر څه په کلوز کای بیا بوسې کنه نو کلوز کولو څه زوره دی ولته یو مدال ته جوړ کړی دی کنه دا بٹن کلیک او دغه نه سرچ کا او چینج کا او دوباره بدل اتوماتیکلی روشي دل اتوماتیکلی چینج اوس پوه شوي صحیح دی نور دغه نه تطلع شي په بندي نشته کنه ته دلته روشه او دلته روشه پروډکټ ته خو بهر ووت انوایس نه بیا به سرچ کوي بیا کوي دا به چینج کی دوباره بیا کسٹمر انوایس په بیا لګای نه دوره ور یا باندې سره تاوی کې خدای ته تیار موجوده کلیک کنه بس څنګه کیلکولیټر باندې څه کوي انوایس نه هر شي خاصه په 20 کنه ما درګه انوایس کې هډیر کور دی کنه ها نه نور ډیر دی بس صرف دوره سیټینګ وشولو سره ان شاء الله نور به سبونه زده تاغه کوم